منسٹر صاحب ستاسو حکومت راغلی نو ترقیاتی کارونه لګ ولاړ دي او د خلکو توقعات هم ځکه چې باری منډیټ دی نو ان شاء الله څونه وخت کې لکه متاسو خوشخبری دا کې چې نور ترقیاتی کارونه چالو شي د ټولو کې غټه خوشخبری لس کاله پس پنځلس کاله پس دا ډرین شروع شو نو ان شاء الله تعالی نور هم کارونه روان دي نور هم شروع کیږي نور هم شروع کیږي چې اول زاړه کارونه ختمو چې هغه مکمل شي دا غي نه پس به را روان کال نه نوي کارونه شروع شي ان شاء الله صاحب پی کے تر پنج دا محروم پاتې شوی تاسو لګی خپل یې ځل کوي مختلف ځایونو نه پندونه راوړي نو اوس چې مزید تاسو سونه پندونه منظور کو خپل خلک ته د خوشخبری سونه نه ویته بسم الله الرحمن الرحیم ناول خدای تاسو جیونی شکر گزارم چې تاسو موږ ته خبر مکړه پی کے تر پنج والے سره چې څنګه تاسو د محروم تر شی پنځه کاله بالکل دې کې یو پیسې ترکیاتی فن نو استعمال شي نه غو پیسې دلچسپی وبکې اوس موږ لګیاو مختلف ځایونو کې زیات تر موږ ګیس مختلف منصوبې منځوریان ورکو واغستې هغه کلمات خان موږ سره زیات مدد کوي وفاقي سټیټ منسٹر چونکې دغه ګیس هم وفاق اداره ده نلیمات خان هغه کې موږ سره مدد کوي موږ زیات تر کارونو سره په ګیس چې کم نیمه ورکو ترکیاتی فن چې کم نیمه غوښ روان دي نور هم چې څومره ترکیاتی کارونه راکېږي نو ان شاء الله موږ دغه وکړو مختلف کارونه دا عوامي نشتن پاټه په وخت کې سکولونه جوړ شوی او سکولونه کې مرامت شوی خو هغه سکولونه چې دي انتهایی خسته حال دي نو او تاسو ته دا علم هم نه نو دا غي د پاره تاسو پر روان جون کې سپلین نشته او هغه تقریبا ما هغه کې زیات سکولونه باندې ورکړي ایجوکیشن منسٹر ته هغه ته منسٹر ته ورکړي نو ان شاء الله هغه کې هغه کافی کار به وشي پکې چې کم کمزوري سکولونه کم کمزوري بیلډینګونه خطرناک پوزیشن کې دی ان شاء الله موږ سره کوټي کوو د نورو او یا کالو یا یو کم اتیا کالو په نسبت دې پیر له 23 مارچ ډیر په اتحاد او اتفاق بناو شو نو په دغه حواله تاسو 23 مارچ خو ځکه تاسو ټول د بده پاکستان جوړېدو لپاره د نظر په بنیاد باندې قرارداد پېښ شو دغه د پاکستان تحریک آغاز و پاکستان نه جوړېدو وکاله پس بیا پاکستان وجود کړه چونکه دا یو پاکستان او اوس پورې چې تر شوی سمره حکومتونه راغلي نو هغه پاکستان سره نه پاکستانی قوم سره هغه سم درد نه هغه خپل ځان سره خپل جیب سره هم درد نه اوس په ونی ځل باندې پاکستان کې داسې حکومت راغلی چې هغه پاکستان قوم سره پاکستان ملک سره هغه هم درد نه مخلص قوم سره یو پاکستان هم د هغه وجه نه هغه ډیر زیات جوش او جذبې سره مناو کړ نو تجدید هه د وخت څنګه مخ کې 1940 کې پاکستان جوړېدو لپاره یو دغه قرارداد پېښ شو او هغه ورځ باندې دی بیره ان شاء الله زمون حکومت دا عہد وکړه تجدید چې نوې پاکستان آغاز وکړو پاکستان زمون چې څومره لري په پاکستان کې دا ټول باندې ذمہ داری جوړیږي چې خپل حیثیت مطابق کم زمون پوزیشن نه پاره یو کس خپل پوزیشن مطابق خپل ذمہ داری محسوس کی او موږ به ترقی او خوشحالي کې چې څو کردار هغه دا کولی شي خپل فرض